السلام علیکم ناظرین دی وخت کې موږ سره موجود دي د لکی مروت د ټیم پورا ټیم چې کوم دی وخت کې موږ سره موجود دی هغه هغه چې کوم دی سیمی فائنل د اسلام آباد نه چې کوم دی وګټلو دی وخت کې موږ سره موجود دی د لکی مروت چې کوم هغه په ګول کیپر دی دا غنه ته عرفان بھائی دا غنه ته پوس کو چې دا میشه غو څنګه کړو څنګه تر لاسه کړو السلام علیکم وعلیکم السلام بھائی جان موږ خلکو ډیر ډارولو ویل چې اسلام آباد ټیم داسې دی او داسې دی موږ خړ مروت یو صحیح ده کنه موږ موږ اس نه منو چې اور مو میچ کړه ان شاء الله فائنل زموږ دی ان شاء الله ان شاء الله دا او ټیم مو دا سي ټیم د موږ ډیر اور کوټه الګ دی الګ مو دی کنه الګ مړه غړ خټي مو یار بس خو دا راضی پکې صحیح ده هر جیت پکې راضی هر جیت هوګيږي اسلام آباد ټیم یو تکړه ټیم وګنا تاسو هرو کو نیکسټ میچ سره تاسو یو غټ ټیم سره دی سمایې سره به راځي ان شاء الله را روان میچ دی هغه دین موږ له امپورټنت ان شاء الله ان شاء الله او موږ سره موږ ته دی فاته نه چې ډیر زیات کانفیډنس ملاو شو او را روان میچ دی موږ ته 50% ایزی شو میچ اړ یو ټفي خو چونکه محنت کې نو ان شاء الله محنت سیلا تاسو ته ملاویږي او ټولو نه زیات موږ دی وګي کراوډ ډیر زیات شکر گزار یو ډیر زیات خ خلک ډیر زیات مهمان نواز مینه نا خلک موږ ټولو د زړه نه شکریا ادا کوو تاسو مروت قوم چې کوم دی لګډی په وګي کې پات کیږي هغه ته سم میسج ورکوي موږ ټول دا وګي کې پات کیږو او دا د جبم هم لګ زکه بدل ده موږ هم خړ مروت خو مروت مروت مروت